د پاکستان پارلمان او ولایتي اسمبلی ټاکنو په اړه د ځانګړي بحث کې زه عنایت الحق یاسینی ستاسې هرکلی کوم. د جولای په 15مه په عمومي ټاکنو کې رایې اچول کیږي، که څه هم ګڼ شمېر ګوندونه دې ټاکنو کې برخه اخلي، خو اصلي سیالي د مسلم لیگ نون او د پاکستان د تحریک انصاف ډلې ترمنځ بلل شوې. دا ټاکنې په یو حساس وخت کې کیږي. یو لوري ته پخوانی لومړی وزیر نواز شریف چې درې ځلې د دې هېواد د لومړي وزیر په توګه دنده ترسره کړې، د اداري فساد یا کرپشن د جرم له امله په زندان کې دی. بلخوا په انتخاباتي کمپاین هم په بېلابېلو سیمو کې بریدونه شوي دي. د دې نه علاوه په پاکستان او بهر کې دا فکر او ادعا هم غښتلې ده چې پوځ د یوې ځانګړې ډلې په پلوۍ هڅې پیل کړي دي، که څه هم پوځ دا ادعا نه مني. نن دې ځانګړي بحث کې په دې خبرې کوو چې دا ټاکنې کوم لوري ته روانې دي. آیا یو ځوړند پارلمان چې یوه ډله به هم پکې غوس اکثریت ونه لري مخې ته راځي؟ د پوځ رول ته څنګه کتل کیږي؟ د دې ټاکنو پایله به د سیمې په ځانګړې توګه افغانستان او هندوستان سره د پاکستان په اړیکو څه اغیز ولري؟ دا او نورې پوښتنې دلته د لندن په سټوډیو کې قانون پوه بیرسټر اسلام خان وردک، په کابل کې د سیمې د چارو شنونکي شفیق همدرد، او په اسلام آباد کې خبریال او د چارو شنونکي عادل شازیب سره سیړو. ټولو میلمنو ته له هرکلي وروسته، شازیب صاحب کابل تاسو ته راشو. دغه کمپاین چې موږ وکتلو څنګه چې فکر کې د هغه ډول نه و، زیات داسې فکر کې ډیر کم رنګ و، که دغسې وي د دې اغیز به سوي په رایې اچونې باندې؟ په دې کې داسې ده یاسینی صاحب چې بالکل کمپاین دې نه وړاندې چې څومره هم ټاکنې شوي دي په پاکستان کې، عموماً کوریج او دغه یې کړی دی، نو دا ځل بالکل په لارو کوڅو کې هم هغه رنګ هلې ځلې نه ښکارېدی. او د هغې یو غټه ستره وجه چې وه، که د پښتونخوا صرف خبر وکړو نو درې څلور داسې ځانمرګي چودنې وشوې، د ترهګرۍ پېښې وشوې. دې نه علاوه په پنجاب او بلوچستان کې چې څنګه په مستون کې پېښه وشوه، یو نیم سل کسان پکې ووژل شو، نو د هغې د وجې خلکو کې یوه یره وه. دویمه خبره دا ده چې تقریبا د څلورو پنځو ګوندونو د پاکستان تحریک انصاف نه علاوه چې څومره ستر ګوندونه دي، د هغوی په دغه انتخاباتو په ټاکنو باندې چې څنګه کمپین روان دی، په هغوی باندې ډېر زیات سوالونه راپورته کړي. ډېر یو میاشت نه د هغوی دغه اعتراضات او تحفظات، او د هغوی دغه وینا وه چې دلته چې کومې ادارې دي، نو هغوی د پاکستان تحریک انصاف مرسته کوي په مختلفو شکلونو کې. نو که څه هم د پاکستان فوج او که بیا عدالتونه وه، سترې محکمې وې، هغوی دغه تورونه او دغه ځنډولې هم دي، خو دلته کې لکه د خلکو هم مونږ چې چا سره ملاوېږو، که هغه جرنلستان دي که هغه سیاسي پوهونکي دي، هغوی هم دغه وایي چې څه نه څه حده پورې د پاکستان پیپلز ګوند دی، که پاکستان مسلم لیگ نوم دی، که بیا عوامي نیشنل ګوند دی، د هغوی دغه تورونه چې هغوی کمپین ته نه پرېږدي، په هغوی باندې بریدونه کیږي، یا د هغوی کاندیدانو له ټلیفونونه ول راځي، په هغوی باندې فشار اچول کیږي، نو څه نه څه حده پورې دغه تورونه هم حقیقت لري. د هغې په وجه باندې اغیز به سوي د آیا موږ فکر کوو چې داسې وګڼو چې په ټاکنو په ورځ باندې به خلک لوی شمېر کې میدان ته نه راوځي؟ په 2013 کال کې 55% کم کسان چې رجسټرډ وو هغې خپله رایه وکاروله، اټکل سره چې دا ځل به څومره خلک برخه اخلي؟ دې کې یاسینی صاحب دا ده، د انتخاباتو د ټاکنو د سیاسي ګوندونو ښه خبره دا ده چې د دوی د تحفظاتو د اعتراضاتو او د خراب امن و امان نه یو خوا ته هغوی دغه ویلي دي چې مونږ به په څومره ښه دغه باندې په انتخاباتو کې برخه اخیستی شو، نه به مونږ بایکاټ کوو، زمونږ خلک به هم روزي. ولې چې الیکشن ورځ باندې د هغوی دغه وینا ده، که څه هم لږه ډېره دانلی د الیکشن نه مخکې د هغوی په وینا شوې ده، خو د الیکشن ورځ باندې مونږ به کلاو میدان نه ورکوو. نو زه دا وایم چې د پاکستان چونکې د ځوانانو آبادي هم زیاته ده، او په دغه انتخاباتو کې ځوانان ډېر په جوش جذبه باندې مخې ته راغلي دي، نو هر یو امیدوار چې دی، د هغه به کوشش دای چې زما ووټر دی بهر روزي. نو زه دغه وایم چې انتخاباتو باندې به څه ډېر زیات اغیز نه وي. هاویور د نتایجو باندې زه اوس نه تاسو ته دغه پیشنګوئی هم وکړم، که نتایج دغه رنګ راغو چې د پاکستان تحریک انصاف ګوند پکې صحت نه زیات بری ترلاسه کړو، نو پاکستان مسلم لیگ نوم دی او پیپلز پارټي وی، بیا عوامي نشنل ګوند وی، دای به یو ګرانډ اپوزیشن الاینس جوړوي. په دې بسر د ګروستو غږی ګل ته په سټوډیو کې اسلام خان صاحب هم را شریکو باس کې. اسلام خان صاحب، تاسو هم چې د پاکستان ټاکنې لنیز دې ساری،
کچته کمپاین کمرنګوي تبن د ووټرانو د درای چونکو برخه خستنه به هم کمرنګوي په دغه حالت کې تاسو دې څه پایله ګوري د خو دوه خبرې دی یو خو د دیزل د الیکشن چې کم ده دا ډېر په د ګرمۍ په موسم کې ده او د دې هم پورا اثر وی دویمه خبره دا ده چې کم صورتحال په پاکستان کې جوړ شوی او د دې نمخ کې چې کم مطلب د ځانمرګي د ماګیا وشوي دیم خلک ډېر وایراول نو زما په خیال دا به نه ډېر بروي نه به ډېر لاندې وي په مینس کې به وي بل دا هم وایي چې د الیکشن په ورځ او د الیکشن نو یو ورځ دوه ورځې مخکې سکیږي نو زما په خیال داسې څه د دغه ضرورت داسې پیشنګوي نه ده شوی چې دا به څه ډیر لاندې وي چونکې دې کې عمران خان اوس ښه ټیک ټاک په مقابله کې دی او ځوانان څنګه چې عادل شازیب د اسلام آباد نه ویلو چې ځوانان ډیر په جذبه کې دي او هغه دا په پاکستان کې تاسو ته دا پته ده چې دا څلور صوبې دي بلوچستان دی خیبر پختونخوا ده پنجاب دی او سند دی نو په دې کې چې کوم دی غټ مقابله په پنجاب ده او تاسو چې پنجاب غټي نو حکومت هم هغه جوړي دغه نظر سره سونه موافقه سي چې دا سيزن او کسان سره دا فکر کیږي چې یوه خاص ډلې په پلوي کار کیږي نو ځکه خلک په کمپاین کې خلکو په لیوالتیا سره برخه وانه خېسته لوي چې فیصله معلومه ده دا خبره دشتیا ده دې خبره سره موافقه سي ا کافي دا سي خبري کیږي چې یو پارټي تا چې کوم مطلب دا دی اداري دي اگر ډېر پر نرم نظر ګوري اگر سره دا غي ډېر نرمي ده او بل طرف ته چې کوم نواز شریف پارټي دا چې کوم هغه وس په بندیز کې ده او دا غ ورور شهباز شریف دا غ د ګوند مسلم لیگ نواز شریف مشر ده هغه نو د پنجاب نزيات هغه اکسټون علي نو کافي خلک دا وایي چې کې د د نواز شریف او د فوج په مینس کې ډېر اختلافات او نو دا غي وجنا کې دې شي چې داسې اسکری دغه دا وی چې هغه نواز شریف دوباره په اقتدار کې نه غواړي یا دغه ورور نه غواړي نو د دې لپاره عمران خان ته اتوماتیکلی یو فائدہ ورسېدا که دغه سی وی اعلی فکر کوي چې دیموکراسي لپاره به دغه ګام دغه کړنه ګټور غني ګوره په پاکستان کې که تاسو دا خبره کوي چې 100% دیموکراسي وي نو هغه خو نشي کېده خو چې د پاکستان په هدا پورې کوم دیموکراسي ده هغه هم د دیو په کې مخکیم داسې لاس وو تاسو ته پته ده چې تیر ځل عمران دا تور لګول او چې نواز شریف چې کوم په حکومت کې راغله او هغه سره د څو بریګیډیرانو او داسې د آرمی خلکو دغه وا مرګرتیا وا اګه چې کله الیکشنو به له دا خبره خو کولا وکړه دا چې مخکمه کومه الیکشنو ګورونه چې زموږ د پاکستان کم سیاسي لیډران دي اګه ټول چې کم الیکشنو بیلی نو اګه بیا غوته چتای چې دا الیکشن شفاف نه په دې کې دا چې خفیه خلکو چې اګه په کې خپل کار دغه کړی دی نو دا خو په پاکستان کې یو بحث دی دا به الیکشن وشي دا بحث براوانی څنګه چې عادل شازیب ویلو ک په دې کې عمران خان چې کم موس دا وایي چې کې دې شي اغا الیکشن کې زیات څوک د لاس کې نو اغا بیا دا وی چې دا کم اپوزیشن ګوندونه چې کم بي کم کې به چې بیا مسلم لیگ راځي نېشنل پارټي راځي پیپل پارټي نو اغا به هميشه دا غوته چتای چې دا شفاف الیکشن او صفا الیکشن نو دا ډول ټاکنې چې کیږي تبن زمنګ سیمه افغانستان پاکستان هندستان له بهر هم دا ډول ټاکنې سارل کیږي له کابل به وورو چې په کابل کې د پاکستان ټاکنو ته څنګه کتل کیږي شفیق احمد صاحب ک په پیل کې دا وایس چې د افغانستان او د پاکستان ترمنځ اړیکو ته په پام سره آیا تاسو مستوي چې لنیز دینه دغه ټاکنې سره لکیږي خلک څه نظر لري هلته خلک څه وایي په دې تړاو باندې یاسین صاحب تاسو ته لیدونکو ته او تاسو ملمنو ته سلامونه ملمنو په دې اړه باندې کافي خبري وکړلې خو یو د پاکستان داخلي مسله ده چې په کوم حالت کې اوس پاوز کوشش کوي چې د غنور غټ ګوندونه چې دی د عمران خان په مقابل کې چې دی مسلم لیگ نون او پیپل ګوند بلاول بوټو په مشرۍ باندې دا څنګه ته کې د دوی په وړاندې باندې څنګه الته چې د ستونزې جوړې کې دا یو دیموکراسي ده چې په دې منطقه کې ده لیکن
د پاکستان د جوړیدو تر اوسه پورې موږ وینو چې څلور ځلې هلته کودتاوی شوي دي. په خپل کوم ملکی حکومتونه چې راغلي دي بشپړ واک یې نه درلود. تقریبا دغه دوه درې حکومتونه وو چې خپل موده یې بشپړه کړه. لیکن موږ ولیدل چې په دغه تیرو حکومت کې هم نواز شریف عزل شو. یعنی معنا دا ده چې د پاکستان کې ډیموکراسي سل په سله کې نه ده، سل په پنځوسه کې هم نه ده. هلته هغه څه کیږي چې پوځ یې غواړي، چې اسټبلشمنټ یې غواړي، چې په ځانګړې توګه ایسا یې غواړي. نو په دې اساس باندې ډیره زیاته توقع نه ده. لیکن د افغانانو په حیث باندې ځکه پاکستان ډیر زیات مهم دی د افغانستان لپاره، د دې منطقې لپاره، پاکستان د هند سره مشکل لري، د افغانستان سره مشکل لري، د هند سره مشکل، د بابخان سره، د ایران سره مشکل لري، دغه ټول مشکلات ته په کتلو سره په ځانګړې توګه د افغانستان سره چې کوم مشکل د تیرو سلويختو کلونو رئیس لري، ډیره توقع دا و چې دغه ملکی حکومتونه په ځانګړې توګه نواز شریف یو څه اصلاحات راوستلی وو، غوښتل د پارلمان له لارې هغه ستراتیژي او پالیسي چې د پاکستان لپاره جوړیږي هغه په پارلمان کې جوړ شي. لیکن پوځ یې مخه ونیوله. تاسو ولیدل چې په سره کم کیسونو کې او په سره کم داوو کې دی د مخه لري کړ. اوس ډیره هڅه د دې لپاره کېږي پوز. اوس دغه رپورټونه موږ ګورو چې عمران خان د په بخنه سره چې کوم مرکزونه چې دي د ننه به هم دوه نفر پوځیان یو د باندې به هم دار کولینګ هم در سبب خو کې دي چې د ننه او بهر به سره کسړې ګوري. دغه قانون کې 2013 کال کې پارلمان دا پریکړه کړې چې پوځیان به هلته ګمارل کېږي او مرسته به نه غواړي. که د افغانستان په حالاتو باندې تم شو، یعنې تاسې ګڼئ چې په افغانستان کې داسې فکر شته چې هغوی وغواړي کومه ځانګړې ډلې سره خواخوږي وي یا زړه وغواړي؟ موږ وکتل د امریکا په ټاکنو کې مشرانو، بهرنی مشرانو په ښکاره ویل چې زه فلانی ډله غواړم چې بشپړ شي. په دې وروستیو کې هلسنګي کې د پوتین نه پوښتنه وشوله چې آیا ته غواړې چې آیا تا غوښتل چې ډونالډ ټرمپ کامیاب شي؟ هغه ویل وو زه غواړم، ما غوښتل چې کامیاب شي ځکه چې هغه روسیې سره ښې اړیکې غواړي. آیا په افغانستان کې هم داسې فکر شته چې کومه ډله به دومره غښتلي وي چې افغانستان او پاکستان سره رانږدې کړي او دغه ټاکنو کې ورته هیله مندي ښیي چې بریا به ترلاسه کړي؟ لابد وخت افغانستان تاسو وینئ په دې وروستیو کې د اوسه ستونزو سره مخ دی. زموږ ډیپلوماسي چې ده یا بهرنۍ پالیسۍ چې ده، د داسې چا لخوا نه په مخ باندې بیول کېږي چې په هغه په خپله پراس کې د جمهور سره مشکل لري یا ځینې نور سیاسي مشکلات. دا ډیره زیاته مهمه ده زموږ لپاره په نړۍ کې چې کومه پیښه هم کېږي، که په روسیه کې ټاکنې کېږي، که په متحده ایالاتو کې کېږي، که په پاکستان کې کېږي. لکه څرنګه چې پاکستان غواړي، ډیر دلچسپي لري زموږ په ټاکنو کې، هند دلچسپی لري د پاکستان په ټاکنو کې. تاسو وګورئ دغه څو ورځې مسلسل خبرونه لري. لیکن د افغانستان دلته غبرګون تر ډیره حده پورې سوړ دی. لیکن بیا هم که مسلم لیگ نون بیا قدرت ته رسیږي، نو یو څه خبرې چې مخکې شوي وي، یو څه جوړ جاړي چې مخکې شوي وو، نو زما په نظر باندې په هغه کې څه فشرف راتللی د افغانستان په اړه. خو که چیرته عمران خان راځي یا داسې ائتلافي حکومت تلته راځي، نو بیا به هر څه ګډوډیږي، بیا به د سره شروع کېږي. زه فکر نه کوم چې بیا به موږ یو خلاص ته راوړنه ولرو. ډیره مننه عادل شاه زیب. دا له پوز نیوکه پوز باندې نیوکه وشوله او نیوکه کیږي، اخر نتیجه به سره وزي؟ د کې یاسینی صاحب دا د وخت کې کزه تاسو ته د اسلام آباد حالات او ایمان نو دغه وای چې سمره پوها لري دغه جرنالستان، هغه سینیئر جرنالستان چې رته زیادوم دا غوي هم دغه وینا ده چې د وخت کې سمره نیوکه دلته په پاکستان په ادارو باندې کیږي، نو هغه هم د وخت کې دغه سوچ او فکر لري چې دا انتخابات ته په هر حالت باندې وکی او د نه وړاندې د نه پس چې د نتایج د راشي خلک یې قبول کی او بس حکومت چې دینو نوې حکومت د راشي او وزیر اعظم د راشي. خو زه داسې نوی نما انتخابات کوشي او سمره چې دلته کې نظر پښتنې شوی دی یا ماته چې سخکاری، نو یو داسې پارلیمان به مخې ته راځي چې یو ګوند به هم پکې دومره اکثریت ترلاسه نه کی چې ځان له حکومت جوړ کی. داغه نقصان به دغه چې ائتلافي حکومت جوړیږي پاغه هغه هم یو کمزور حکومت دی. بیا هغه نه پس دا چې درې سلور ستر غوندونه که په اپوزیشن کې کې ناستل، لکه پاکستان مسلم لیگ نون واخلې، که پاکستان پیپلز ګوند واخلې، عوامي نشتن ګوند واخلې، د مولانا فضل الرحمن جمعیت واخلې، جماعت اسلامي واخلې، نو دی ظاهر ده دی به یو ګرانډ اپوزیشن الاینس جوړي او دغه نتایج منلو نه به انکاری وی. بیا به لارو کوسو ته روزی، نو که فرض وکړه عمران خان ته حکومت ملاو هم شي، نو یو خو به هغه ډیر کمزورې وي، عددي اکثریت پم نه وي، او بل دومره یو مضبوطه اپوزیشن به وي
چې هغه به کار به هم نشي کوله. هغه داوی چې کوم عمران خان په خپل منشور کې مانیفیسټو کې کړی دی هغه هم سرته ونه رسي. نو دې کې به د پاکستان په ادارو باندې هغه وخت پورې نیوکه کیږي چې سو پورې دغه د اپوزیشن چې کم تحفظات دي یا سوالونه دي د دې جوابونه نه ورکړي. که څوک غواړي د پاکستان مسایل حل شي نو داسې حکومت باید چې ډیر قوي او غښتلی وي. اسلام خان، تاسو فکر کوئ که داسې یو ائتلافي حکومت رامنځته کیږي چې په ظاهره د دې امکان ډیر ښکاري که سړی دا ټول نظر پښتنو ته ګوري، فکر کوئ چې دا به دوام مومي؟ دا خو اوس په دې باندې ده چې دا الیکشن یو ځل وشي او دې کې څه دغه جوړیږي. الایسنس چې ورته وایي اوس کوم حالات چې دي په دې کې د نواز شریف او د عمران خان د پارټۍ د ګوندونو سخته مقابله ده، لکه څنګه چې ما تاسو دا ویلی چې دا مقابله به پنجاب د دې فیصله کوي. په پنجاب کې یو سل په پاکستان کې درې سوه دوه یوه ټوټل سیټونه دي او په دې کې چې کوم ډایرک الیکشن دی دا په دوه سوه دوه یوه باندې دي او په دې کې چې یو سل څلوېښت پورې هغه څوک والی په ډایرک الیکشن کې یو سل څلوېښت پورې چې څوک والی نو هغه به حکومت جوړوي. نو هغې کې دا ده چې که څنګه تاسو خبره وکړه که عمران خان سلو پورې سیټونه واخیستو او بیا چې کوم آزاد خلک کامیاب شو هغې ورسره میلاو شو او داسې ورسره یو غټې پارټۍ اتحاد وکړ نو بیا دا ده چې کېدای شي دا حکومت لاړ شي داسې مخکې دوام پای او خپل دغه پوره کړي. خو که عمران خان چې څنګه ویل چې یاره زه به دا غواړم چې ما سره دې نه پیپل پارټي دغه وکړي الائنس او نه به زه نون هغه سره خو سوال نه پیدا کړي چې نواز شریف سره به وکړي، نو په دې صورت حال کې که هغه اکثریت په لس پنځلس ممبران وي نو بیا دا ده چې هغه حکومت به دوام نه پایي او کېدای شي په منځ کې بیا میډ ټرم الیکشن چې څه ته وایي هغه وشو او که نور څه دغه. موږ ډېرې نظر پوښتنې اورو چې اسلام عمران خان په کې اسلام خان صاحب مخکې ښایي د نورو ګوندونو حالت څنګه دی د مشرانو په چوکاټ کې؟ که موږ ګورو د عمران خان سره په خوا کې داسې کسان دي چې په نورو ګوندونو کې وو اوس دې سره یوځای شوي دي، هغوی هم په بېلابېلو تورونو باندې متهم و، تورونه ورباندې وو. یوازې عمران خان د کرپشن یا د اداري فساد په برخه کې د نورو په پرتله پاک بلل کېږي، څه قضیه پرې نشته. دی د نورو ګوندونو د مشرانو رول هم هغې ته څنګه تاسو ګورئ په دې ټاکنو کې؟ ګورئ اوس که تاسو وګورئ دا تیر پنځه کاله په دې کې نواز شریف واکمن و، هغه حکومت کاوه او کافي داسې ګوندونو چې هغه په اپوزیشن کې ناست و. اوس هر پارټي چې سیاست کوي هغه دایي چې زه په اقتدار کې راشم او د خلکو سره دغه وکړم، دا مطلب مال حکومت فنډونه راکړي او د خلکو خدمت وکړم. اوس چې کوم خلک آل تیر پنځه کالو کې اپوزیشن کې و د هغې زیات تر ترجیح به دای چې هغه په څه طریقه باندې عمران سره خبرې جوړې کړي او په اقتدار کې راشي، او داسې ځکه چې په اپوزیشن کې ته د یو وخت نه زیات ټایم نه شي تیرولی. څنګه چې تاسو ته ما دا خبره وکړه چې اوس په پاکستان کې چې کوم دي درې غټ ګوندونه دي په مرکزي لیول، هغې کې د عمران خان تحریک انصاف دی، په هغې کې د نواز شریف مسلم لیگ نون دی، هغې کې د بلاول بټو یا د آصف زرداری چې کوم مخکې زموږ صدر پاتې شوی د هغه پاکستان پیپل پارټي دي. داسې بیا نور مذهب پالو کې او ملت پالو کې هر صوبه تقسیم ده. څنګه چې ما تاسو ته ویلي چې د مولانا فضل الرحمان ډیر غټ دغه دی په بلوچستان چې کوم پښتانه اوسیږي په بلوچستان کې تقریبا نیم په نیمه په بلوچستان کې پښتانه دي، په هغې کې مولانا فضل الرحمان ګوند چې کوم دی هغه ډیر ښه اثر لري. داسې چې زمونږ خیبر پښتونخوا ته راشي نو په هغې کې د عوامي نیشنل پارټي ګوند چې کوم دی د هغې مشر د مخی ولی خان زوی اسفندیار ولی خان دی، او که بیا بلوچستان کې بیا پښتنو ته لاړ شي نو پښتونخوا ملي عوامي پارټي محمود خان دي. نو دیو چې همیشه یو مرکز حکومت راغلی دی نو د دیو سره څه نه څه الائنسز کېږي او حکومت کې دغاري. نو اوس دا ښکاري چې یو ځل دا پته ولګي چې کومې پارټۍ څومره څوکۍ د لاسه کړلې د هغې په مطابق به بیا مخکې خبرې کړي. صحیح ده عادل شازی، به مونږ خو د مرکز خبره وکړله چې په پارلمان مختلف نظرونه دي، څوک وایي چې ځوړند پارلمان به وي، څوک وایي چې نه یوه ډله به پکې مخکې ځي. که د ایالتونو په کچه باندې وغږیږو څه فکر کوئ چې اوس چې پنجاب کې دا تیرو ټاکنو کې مسلم لیگ ګټلی و حکومت د هغې و، په خیبر پښتونخوا کې د تحریک انصاف حکومت و، آیا په ایالتونو کې سم ولا صوبو کې به هم
حالات اندسی کړکیچن وی مبهم وی ک زن ډلې با غوس اکثریت سره مخې ته راځي. یاسینی صاحب کدا پنجاب خبره وکړو نو په پنجاب کې د وخت کې دادا چې د تحریک انصاف ګوند چې کم د قومي سملای کاندیدان دي هغه ډیر زیات مضبوط دي او ویل کیږي داسې چې هغه به د مسلم لیگ نوم سره سر په سر روان دي او سخت مقابله وکړي. خو کدا پنجاب د ایالت چې کم صوبایي سملای د کداغه خبرو کو نو په هغه کې بیا د تحریک انصاف کاندیدان چې دي هغه د مسلم لیگ نوم په مقابله کې ډیر زیات کمزوري دي. لکه 2000 د صوبایي اسمبلی غړي چې دي د مسلم لیگ نون اغا دوباره په خپل د پارټي ټیکټ باندې د وخت کې الیکشن کوي. نو زه دغه غړم چې کم مرکز کې ډیر اګرانه ده کله مسلم لیگ نون حکومت جوړ شي خو په پنجاب کې ډیر زیات چانسز دادي چې مسلم لیگ نون چې د شهباز شریف اغا د نواز شریف ورور دی او صدر هم دی د مسلم لیگ نون اغه به دوباره یو ځل بیا حکومت جوړ کړي. دغه رنګ بیا د پښتونخوا خبرو کو نو پښتونخوا کې تحریک انصاف ګوند چې دی اوس هم زبدا وایم چې په خلکو کې سرحد پورې مقبول دی. لکه که صرف پېښور خبرو کو نو په پېښور کې هم زدا غړم چې دا غوي د مقابلې حاضر سات سوق نشته دی. خو بیا د ګرد پښتونخوا ک بیا خبرو کو نو په اغه کې اوس ام ام اي هم جوړه شوې ده چې فضل الرحمن او جماعت اسلامی پکې شامل ده. نو بیا دغه رنګ ان پی عوامي نشتن ګوند چې د 2014 په مقابله کې اوس د ځل ان پی چې دا نو هغه ډېر مضبوطه پوزیشن کې ده په زینو خارونو کې د پښتونخوا. بیا مسلم لیگ نون چې د پښتونخوا کې د امیر مقام په مشرۍ کې کافی مضبوطه شوه دي. نو په هغه ځای کې زه وینم چې یو ائتلافي حکومت به جوړیږي او تحریک انصاف به پکې نه وي. ولې چې پښتونخوا کې تحریک انصاف واحد پارټي ده چې ځان لخکاری دی وخت کې یو ګوندم هغه سره ائتلافي حکومت کې کېنستو د پاره نه دی تیار. بیا دا غرنګ د سند خبر اوسي نو په سند کې ظاهری خبره ده د پاکستان پیپلس ګوند کور ګڼه لیکيږي. نو دې ځل هم د ګرانډ ډیموکراټک الاینس یو الټرکی جوړ شوی دی هغه به لکس ټف ټایم ورکی پاکستان پیپلس ګوند حکومت به بیا هم د پاکستان پیپلس ګوند جوړیږي. او بلوچستان خدا ده چې تاسو ته اندازوي بلوچستان کې زیاتر آزاد امیدوارانی او دیزل پاپ په نوم باندې پارټي جوړ شوی ده. بلوچستان عوامي پارټي په نوم باندې په هغه کې ټول هغه سیاستدانان شامل شوي دي چې هغه دا ویل کیږي ته اسټابلیشمنت په وینا باندې یو خوځي او بل خوځي. نو ویل کیږي دا امکان دا دی چې د باب حکومت پر راضي پخ ډیر مننه همدار صاحب. تاسو وړاندې ویل چې دا د افغانستان کې د پاکستان ټاکنې دومره نه سارل کیږي عوامل بیل دي کله کله که سړی وګوري یعنی که دغه نظر سړی واخلي چې دا فکر کېده چې د افغانستان او پاکستان چې کوم مسایل دي هغه کې پوز ډیر اغیزمن دي وجه خدا نه ده. اصلي مسلام هم دا ده پوز پکې اغیزمن دی او ټولې پریکړې او ټول مسایل د هیوادونو سره د نړۍ په کچه او په داخل کې په خپل پوز کې. لیکن مسله دا ده چې تر یو حده پورې خبرې د ملکی حکومتونو سره کېدلې په ډیموکراټیکو نظامونو کې خبرې تر ډېر حده پورې د ملکی حکومتونو سره کېږي. د پارلمان په کچه باندې کېږي د بهرنیو چارو د وزارت په کچه باندې کېږي. دا خبرې تر یو حده پورې د افغانستان د حکومت لخوا نه ملته مخکې تللې وي. لیکن موږ ته معلومه ده چې د دې ټولو تر شا یا اصلي رول او نقش دی هغه د پاکستان پوز ادا کوي. نو که چیرته اصلي خبره دلته وسوله عمران خان په خپل خبرو کې دا خبره کوي چې د ائتلافي حکومت نه جوړوي یو سلو یو اویا چوکۍ د پاکستان د قومي اسمبلی ګټل د عمران خان لپاره ډیر سخت دي. مسلم لیگ نون او پیپلز ګوند دا کولای شي چې په مرکزی اسمبلی کې د متحده مجلس عمل سره د ام کیو ام سره د ان پی سره یا د نورو ګوندونو سره د ائتلافي حکومت جوړ کړي لیکن عمران خان یالته نه جوړوي. زما وړاندوینه د دواړو ملمنو برعکس دا ده چې حکومت به بیا هم راځي بیا به د مسلم لیگ نون حکومت وي د یو څو ائتلافي حکومت وي د څو ګوندونو سره. خبره دا ده چې کچیرته مسلم لیگ نون راځي خبرې مخکې ورسره شوی وي
یو څه نور پرمختګ پدې کې وسی موږ ډیر خپې شرفتونه درلودل د تیر واړه اختن را پدې خو، لیکن لبا د بخت د افغانستان د خوانه د ډیپلوماسي دغه د منطقي هیوادونو ته په ځانګړي توګه د پاکستان د مسلې ته په ډیر جدي توګه نه سره کتل کیږي. کچیرته یو کانفرنس وي، کچیرته یو غونډه وي، تلځي شرکت کوي، لیکن ډیر زیات توجه نه ورته کوي لکه څومره توجه چې د پاکستان حکومت او پوز کوي. فکر نه کوي چې حکومت دار چارازي په سیمه کې چې یو دیموکراسي دوام کوي په گاوند کې به هم تنه الهام حاصل کیږي؟ بلکل لبد بخت په پاکستان کې پتیرو یو او یا کلونو کې دیموکراسي نه درغلي، او همدغه علت دی چې د پاکستان نام هند ام ټول گاونډي هیوادونه سر ټکوي، د دوی په کورنۍ چارو کې مداخله کوي. پوز په خپل یو نظام دی، پوز په خپل یو طاقت دی، یو دولت دی، نو په دې خاطر باندې سیاسيونو ته اجازه نه ورکوي، یا کچیرته سیاسيونو ته خوي کیږي نو لاغنه است کوي. نو په دې اساس باندې هغه دیموکراسي چې په منطقه کې راځي تاثیرات واقعا چې په نورو هیوادو باندې وي، نو په دې اساس باندې کومه دیموکراسي چې را روانه ده په پاکستان کې ډیره متزلزله ده، نو په افغانستان به تاثیرات ډیر منفي وي. ډیره مننه تاسو د پوز د مداخله خبرو کړک ته باندې تورونه را دی. عادل شازی په دې ورستیو کې پی ټی ایم پښتون تحفظ موومېنټ هغه هم را سرګن شو، ډیر خلک راغون کړل په ځان باندې، وسه کاندیدان هم لري له خیبر پښتونخوا نه. د دغه برخوالو یا دغه پی ټی ایم رول څنګه ارزوي، څنګه وته ګوري په دغه سیمه به یغی سوی په ځانګړي توګه د قبایلو په سیمه باندې قبایلونه دولس کسان یا دولس چوکۍ دي د کاندیدانو؟ یاسینی صاحب، یو خو دا ده چې دغه تاثر ټیک نه دی چې د پی ټی ایم کاندیدان دی په دغه ټاکنو کې. پی ټی ایم چې کوم دوه مشران مو علي وزیر او محسن داوړو، نو هغه چې کله مې هغه کسان دي چې پی ټی ایم د پلیټ فارم نه وزلیدل مشهور شول، و سی پی ټی ایم د پی ټی ایم خو کاندیدان خپل ډایرکټ یا مستقیم نه لري. بالکل بالکل. نو د کی اصلي سبب دا چې یو خو پی ټی ایم اغیزمنه شوه دی، پی ټی ایم ته نقصان رسیدل دی د دوی چې دا دوه کاندیدان په دوی سره تړلې او بیا تنه لاړل. خو دا د چې پی ټی ایم اصل مقصد چې هغه په پښتنو سره چې څومره زیاتې شوه او یا کیږي لګیا دی په 13 15 شلو کالو کې کله نه د ترګره په زچ دی په پاکستان کې جنگ شروع شوه دی، نو دغه یو حقیقت دی چې کافی د پاکستان دلته کې ادارې دي که سیاسي ګوندونه دي که سیاسي مشران دي، هغه اوس په دې باندې پوی دی چې زیاتې شوه دی پښتنو سره، او کافی حد پورې که هغه چک پوسټونه وي، که هغه دلته بیا آی ڈی پیز دلته کې چې کوم خلک د قبایلی سیمو نه اسلام آباد ته یا کراچۍ ته یا دغه تک راغلی، نو هغه کې هم ښه کافی هغه سره مرسته هم شوې دي. خدا دا چې دا حقیقت په خپل ځای دی چې پی ټی ایم نه پس د پښتنو دلته کې ځوانانو کې یا اوور آل پښتنو کې دغه په پښتو کې مونږ وایو چې سترګې کولاوې شوې دي. نو نن پښتون ځوان چې دی، نن پښتون ځوان چې دی د پی ټی ایم په وجه باندې په دې باندې پوی دی چې مونږ سره سر روان دي، او د دې مخنیوي به څنګه کیږي او ځان دپاره به غټ څنګه روچتو. ډیره مننه اسلام خان صاحب، پتا تر شو تاسو هم داسې ګڼئ چې د پښتون تحفظ مومنټ را څرګندېدونه وروسته هلته یو ولوله را پیدا شوې ده، دا به فکر کوي چې په انتخاباتو کې منعکس شي که څه هم پی ټی ایم مستقیما په دې ټاکنو کې کاندید نه لري خو خواخوږي لري، پخواني مشران یې په دې ټاکنو کې دي، او بل دا چې ټوله کې سیناریو څنګه ګوري چې موږ یو میاشت وروسته خبرې کوو، آیا پاکستان به په یو ټریک باندې شوی چې دغه حالاتو نه راووځي؟ دا کوم کړکېچ چن حالات چې دي، اقتصادي ډګر کې مخامخ دي، سیاسي ډګر کې مخامخ دي، په دې باندې به یو لاره پرانیستل شي وي؟ زما په خیال خو پاکستان ته په صحیح دغه کې ډېر مشکلات دي. په یو خدا دی چې د الیکشن کم کیږي، څنګه تاسو دا ویلو چې دا نظر پښتون چې کم دی په دې کې دا صفا ویلې شوی چې د کې یو پارټي هم په خپل په دې پوزیشن کې نه چې هغه حکومت جوړ کړي او هنګ پارلیمنت راشي. دویم خبره ته تاسو ته ویل چې د پاکستان اقتصادي چې کم حالات دي هغه واقع ډېر تشویشناک دي، او پاکستان دا وایي چې څنګه الیکشن وشي نو پاکستان با آی ایم ایف انټرنیشنل مونیټری فنډز ته ځي او ځان به بیل اوټ کوي، او دغه وجه دا ده چې موږ په دې نوې حکومت دا کم چې نگران حکومت دی په دې کې څنګه چې د نواز شریف حکومت لاړو او دغه وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی ختم شو، نو دا کم چې نگران حکومت راغی د دوه نیمه میاشتو لپاره دی تیلم ګران کړو
او په ملک یو مهنګایي شروع شو، هغه داوا چې خلک وایي چې زمونږ روپۍ چې کم ده هغه تقریبا 15-40% پورې د ډالر په مقابله کې کمزور شوې ده. نو هغه چې کم ده، مطلب هغه دغه چې کم ده، نو دا به را روان حکومت د پاره ډېر یو تاسو ته وایي چیلنجینګ دغه به چې هغه راشي او ملک اقتصادي بډاګر څنګه لګي، بیا پاکستان د امن او امان چې کم ده، د دهشتګردۍ کومه مسله ده، دې کې به دا کوشش کوي دا اوس مونږ ولیدل چې دا بیا ورو ورو اول یو درې څلور کاله دا په نرمۍ سره را لاندې شوې وه، خو اوس بیا دا ښکاري چې دا ورو ورو سر راوچتوي. او د پی ټی ایم چې کوم خبره تاسو وکړه، نو دې کې هیڅ شک نشته څنګه چې عادل شازی صاحب د اسلام آباد نه ویلو چې دې په پښتنو ځوانانو کې یو داسې اویرنس او مهم او دغه شروع کړی دی چې پښتون نن سبا سوال کولی شي، خپل تپوس کولی شي. ډیره مننه د بحث لپاره. بل شوی وخت هم دومره وو د درې وړو میلمنو، دلته د لندن په سټوډیو کې بیرستر اسلام خان ورداک، په کابل کې شفیق همدرد، او په اسلام آباد کې عادل شازیب نه منندویم چې په بحث کې را سره برخه واخیستله.